on behalf of 40 states. The list of co-sponsors and the full text will be available on the extranet. زه دا ویاړ لرم چې 40 هیوادونو په استازیتوب دغه ګډه اعلامیه وړاندې کړه. د ښځو له نړیوالې ورځې یوازې څو ورځې وروسته د افغانستان ښځې او نجونې د سختو ناخوالو په وړاندې د بېسارې زړورتیا نندارې ته دوام ورکوي. د دوی ناوړه وضعیت ته موږ ټولې نړیوالې ټولنې لخوا د ګډ غبرګون غوښتنه کوو. د بشري حقوقو د درناوي په برخه کې د نورو ترڅنګ د طالبانو ژمنې هم نه دي پوره شوي. د دوی له فرمانونو اعلامیو څخه داسې څرګندېږي او د دوی د مشرانو د لارښوونو له امله اوس په افغانستان کې ښځې او نجونې د خپلو حقونو د کارولو توان نه لري. موږ د بشري حقوقو شورا د نتیجې ته رسېدلي یو چې د دوی د پراخ او سیستماتیک ماهیت له امله دا عملونه کېدای شي چې د جنسیت ځورونې سره تړاو ولري. د سیستماتیک جبر او تسلط بنسټیز شوي رژیم او د هغه رژیم د ساتلو په نیت چې د ځانګړي راپورکوونکي لخوا د جنسیتي تبعیض په توګه تشریح شوی، دا حالت د بشپړ حساب ورکولو څخه لږ څه نه غواړي. موږ د بشري حقوقو له ټولو اړوندو میکانیزمونو څخه غواړو چې وضعیت له نږدې وڅاري او دا همغږي یقیني کړي. موږ د روم د اساسي قانون پر اړخونو غږ کوو چې د ICC د څارنوالۍ دفتر سره د دې تحقیقاتو په اړه د بشپړې اغېزمنې همکارۍ ډاډ ترلاسه کړي. موږ د جندر پر بنسټ د جرمونو په اړه د نوي پالیسۍ د پیلولو په ترڅ کې د څارنوالۍ د بیان هرکلی کوو او د جندر د تعذیب په اړه د پالیسۍ یادونه کوو. موږ په دولتونو غږ کوو چې ډاډ ترلاسه کړي چې د طالبانو له اصلي چارواکو سره د هر ډول ښکیلتیا په جریان کې دوی د بشري حقوقو د درناوي لپاره د افغانستان په مکلفیتونو ټینګار کوي او د هیواد د راتلونکي په اړه په خبرو اترو کې د ښځو په ګډون د افغانستان د ښکیلو اړخونو فعال ګډون تضمینوي. موږ له دولتونو څخه غوښتنه کوو چې د سږ کال د بشریت پر وړاندې د جرمونو کنونسیون په اړه د خبرو اترو د پیل په اړه د پریکړې ملاتړ وکړي او د سیستماتیک جنسیت تعقیب د کافي انعکاس لپاره کار وکړي. په نهایت کې موږ د بشري حقوقو د سرغړونو لپاره د سمدستي حساب ورکولو غوښتنه کوو. د ځمکې د وضعیت د شدت سره په مطابقت کې هر څه راځي نن په پریکړه توګه عمل وکړو. په ګډه موږ کولی شو یو ګام د یوې نړۍ درکولو ته نږدې شو چیرې چې ښځې او نجونې کولی شي د عامه ژوند په ټولو برخو کې په بشپړ ډول مساوي او په معناداره توګه په هر څه کې برخه واخلي او دا هر ډول تاوتریخوالي څخه ښځینه خوندي اوسي. Meaningfully in all spheres of public life and safe from violence of any kind. And I thank you, Mr. Vice President.